ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الإسلام بدأ غريبا وسيعود كما بدأ فطوبى للغرباء. صدر محترم اور میرے محترم بھائیوں اور دوستوں، صدر میں کچھ حضرات ایسے ہیں جو شاید پشتو نہ سمجھتے، ان سے کچھ مشورہ کرنا ہے۔ یہ پشتون حضرات جو ہیں یہ کافی تقریریں میرے اور میرے ساتھیوں کی یہ بیچارے سن چکے ہیں۔ میں آج صدر میں اہل صدر سے کچھ مشورہ کرنے کے لیے آیا، تقریر کرنے کے لیے نہیں۔ اور میں اپنا حق ان پہ سمجھتا ہوں اور ان کا حق اپنی جان پہ سمجھتا ہوں، کیونکہ میں 22 سال صدر میں امام رہا اور اس چوک میں جو جلسے سیرت کے ہوا کرتے تھے، حضرت مولانا احتشام الحق تھانوی رحمت اللہ علیہ، مولانا عبد الرحمان جانی رحمت اللہ علیہ، یہ جو بزرگ یہاں تشریف لایا کرتے تھے تو ان جلسوں میں بھی میں بھی موجود ہوا کرتا۔ ایک بار میں صدر بنا تھا ادھر، اور صدر والوں نے مجھے صدر اس لیے بنایا تھا کہ یہ کچھ گڑبڑ نہ کر جائے، تو میں نے کہا بھائی خاموش آرام سے بیٹھو، میں صدر میں پہلی بار صدر ہو رہا۔ عرض یہ ہے کہ میں ایک مسئلے پہ بحث کرنا چاہتا ہوں۔ مجھے عادت نہیں ہے اردو میں تقریروں کرنے کا، آپ کی خاطر کو ٹوٹی پوٹی سی اردو میں کوشش کرتا ہوں آپ کو سمجھانے کی۔ میرے عزیزوں، میں ایک مسئلے پہ بحث کرنا چاہتا ہوں کہ جو کینڈیڈیٹ بھی یہاں اس اسٹیج پہ تشریف لاتا ہے تو آپ کو کہتا ہے کہ میرے غریب بھائیو، جیسے وہی کہا آریو چرائشی، میرے غریب بھائیو، خود ہو کروڑ پتی، ارب پتی، کرب پتی، اور آپ کو کہے میرے غریب بھائی، اور واسکٹ بھی ڈالا ہوا ہے اور کپڑے بھی کچھ معمولی سے پہنے ہوئے، شکل ایسی بنائی ہوتی ہے کہ یہ بھی بیچارہ بھی کئی خیر مانگ کے آ گیا ہے۔
اب میں ان حضرات سے کہتا ہوں کہ بھئی اس قوم کا علاج جو ہے الیکشنیں نہیں ہے. اس قوم کا علاج جو ہے مجھ جیسا ناری ہو اور ہاتھ میں قوت ہو خمینی جیسی. 10 کروڑ پاکستانیوں میں جب 2 کروڑ کو مردار کروں گا تو یہ 8 کروڑ انسان کے بچے بن جائیں گے. آرے کا مشین ہو اور ان کی سریں ہوں. علاج ان کا یہ خود تو کروڑ پتی ہو اور مجھے تم سوشلزم اور کمیونزم اور مساوات کے نعرے لگاتے ہو. مساوات کا نعرہ تو جناب محمد الرسول اللہ لے کر آئے تھے دنیا میں. بھائی میری خاطر ذرا کپڑے میں لے کر آ لو, زمین پہ بیٹھ جاؤ. بھائی بات سنیں, مولانا ندیم صاحب آ رہے ہیں, جب وہ آ جائے تو میں تقریر بس کروں گا, آپ ذرا نعرے مارے مت لگائیں. مساوات کا نعرہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم لگا کر آئے. ابھی مسئلہ یہ ہے, نعرے تکبیر, نعرے ابھی مسئلہ یہ ہے کہ اسلام میں غریب کس کو کہتے ہیں؟ اور ہم نے غریب لفظ سے کیا مداریوں کا ڈبڈبہ بنایا ہوا, اور اسلام میں غریب کس کو کہتے ہیں؟ اسلام میں غریب اس کو کہتے ہیں جو دین سے ناشنا ہو. مت خبر ہوئے گئی تو اسلام کی غریب اگر چاہتا ہوئی اگر دین نہ ناشنائی الاسلام بدأ غریب. اسلام پہ ابتدا کی اور ناشناش ہے. وَسَيَعُودُ كَمَا بَدَأَ زردے چی بیا بناشناشی سوک بہنے پیجنی. فَطُوبَى لِلْغُرَبَاءِ نظام عزیزان نن غریب ٹکی باندھے ہر 2 کالا 15 کالا 10 کالا 6 کالا پس دا قوم دھوکہ کی. اور دوئی وہی چے اب یہ لوگ ہر الیکشن میں ان لوگوں کے غریب لفظ پہ کہہ کر دھوکہ ہو جاتے ہیں کہ شاید یہ اگر ممبر بن جائے اور پھر منسٹر بن جائے تو ممکن ہے کہیں پستول کا لائسنس مجھے بھی بنا کر دے. خدا کی قسم ان ممبروں کے ہاتھ میں پستول کا لائسنس بھی نہیں تھا جو میں 1 سیکنڈ میں 10 لائسنس سے بنا سکتا ہوں. قومی اور صوبائی اسمبلی کے ممبر اگر 1 مہینے میں بھی انہوں نے بنا لیے تو میری داڑھی منڈوا دی. یہ وہ شرمائے ہوئے ممبر تھے اور یہ وہ شرمائے ہوئے وزیر تھے. یہ وہ لوگ
کیوں؟ اللہ نے انہیں شرمایا کیوں؟ کیونکہ کہتے کچھ اور تھے اور کرتے کچھ اور تھے۔ آج یہ تیرے ملک میں جو کروڑوں روپے ان بینروں پہ اور ان پوسٹروں پہ لگائے جا رہے ہیں، خدا کی قسم یہ پیسے تمہارے لوگوں کے چمڑے سے یہ ممبر نکالیں گے، چمڑے ستاسو بھی سنوائی نہ دے ہوگا۔ تمہارا کیا خیال ہے؟ جو آدمی مسجد کے لیے 500 روپے چندہ نہیں دیتا اور وہ آدمی 10-10 لاکھ روپے بینروں پہ لگائے، وہ تمہاری چمڑے سے یہ 10-10 لاکھ روپے نکالیں۔ ہم تو خیرات مانگنے والے ہیں۔ اب ڈاکٹر فدا حسین یا غلام علی جو ہے، یہ تو دوستوں اور آشناؤں نے انہیں یہ پوسٹر مورچر چھپا کے دیے۔ سن 77 میں جب الیکشن کرتا تھا تو لاہور سے مولانا عبید اللہ انور رحمت اللہ علیہ نے 2 بوریے پوسٹریں چھپا کر وہاں سے بھیجے تھے۔ میں نے کہا میرا کیا کام ہے پوسٹر چھپانے، اگر ووٹ دیتے ہو دے دو، نہیں تو جاؤ غرق ہو جاؤ، میں مانگتا ہی نہیں۔ کیا کل میں تمہاری خدمت بھی کروں اور منت بھی کروں ووٹ کے لیے؟ میں کھڑا ہی نہیں ہوتا۔ کوئی بیچ میں آ جاتے ہیں، کیا ڈاکٹر صاحب تم تو بڑے اچھے آدمی ہو لیکن کیا کریں ہم نیشنل پارٹی میں ہیں۔ کوئی کہتے جی ہم پیپل پارٹی میں ہیں، کوئی کہتے ہیں کہ جی ہم تحریک استقلال میں ہیں، جس کا ایک ٹانگا آدمی سارے پاکستان میں نہیں ہے۔ اب وہ بیچارے بھی کھڑے ہیں، اب بیچ میں 9 ستارے بھی تشریف لائے، اللہ کرے چاند اور سورج بھی کہیں نیچے تشریف لے آئے۔ کچھ ماحول بن چکا ہے اس ملک سے، تم کھڑونے ہو، تم بال ہو اور ہم بالر ہیں، تم بال ہو اور ہم بالر ہیں۔ اب بالر کی مرضی ہے بال کو جس طرف پھینکتا ہے۔ بال کی طرح تم 40 سال ناچتے رہے لیکن کبھی ٹھہرے نہیں۔ ابھی جو ملک اللہ کے قہر و غضب کے بحران سے گزر رہا ہے، ایک طرف روس کی فوجیں پھر اکٹھی ہو رہی ہیں کابل میں، دوسری طرف سیاہی چین پہ انڈیا کے نقل حرکت کو دیکھو۔ یہاں تم کھلاڑیوں کی طرح اور بالروں کی طرح، بالروں کے گول گیند کی طرح بالروں کے ہاتھ میں ناچتے رہو۔ تماشا دیکھو گے اپنا۔ جزوی طور پہ تو تم اللہ کے قہر میں گرفتار ہو چکے ہو، جزوی طور پہ بموں سے تم اڑ رہے ہو، اغوا تم کیے جا رہے ہو، سیلاب تم 50 لاکھ گھریں تباہ ہو گئی ہیں پنجاب میں سیلابوں سے، 50 لاکھ۔ سندھ میں آپ دیکھیں آدمی نظر نہیں آتے اور سریں کاٹتی جا رہی ہیں۔ کراچی میں آپ دیکھیں لوگ سودے کے لیے گھروں سے باہر نہیں نکل سکتے۔ تمہارے پشاور میں یہاں آپ دیکھیں ایک ایک دھماکے میں 40 بچے تباہ ہو جاتے ہیں، کباب ہو جاتے ہیں، ٹکے ٹکے ہو جاتے ہیں۔ بسوں میں امن نہیں ہے، اسکولوں میں امن نہیں ہے، دکانوں میں امن نہیں ہے۔ اس سے بڑھ کر خدا کا قہر عظیم اور کیا ہو سکتا ہے؟ اور اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ تم لوگوں نے قرآن اور حدیث کو چھوڑا ہے تو خدا نے تمہیں چھوڑ دیا ہے، خدا نے تمہیں چھوڑ دیا ہے۔ تم نے خدا کا دین چھوڑا ہے، خدا نے تمہیں چھوڑ دیا۔ اور صدر کے لوگوں، کروڑ بار تم ناراض ہو جاؤ، مجھے کوئی پرواہ نہیں۔
میں 20-22 سال یہاں امام رہا ہوں، تمہاری کبھی ختم پہ نہیں آیا ہوں، تمہارے جنازے کے میں نے سقاط نہیں لیا ہے، تمہاری روٹی میں نے نہیں کھائی ہے۔ میں سرکاری امام تھا، 26 روپے تنخواہ پہ میں یہاں امامتی کرتا تھا، تمہارے لوگوں کی میں نے پرواہ نہیں کی۔ تم لوگوں نے کبھی دین کی خاطر ووٹ نہیں دیا ہے، کبھی بھی۔ اس اسٹیج پہ یہاں مفتی محمود نے تمہیں کہا تھا، تم لوگوں نے ووٹ نہیں دیا ہے۔ اس اسٹیج پہ مولانا غلام غوث ہزاروی نے تمہیں کہا تھا، تم نے ووٹ نہیں دیا ہے۔ اس اسٹیج پہ تم کو مولانا عبید اللہ انور رحمت اللہ علیہ نے کہا تھا، تم نے دین کو ووٹ نہیں دیا ہے۔ تم بھی اپنا حشر اور نتیجہ خدا کی قسم دیکھ لو۔ آج یہ تمہارے صدر میں جو بازاریں لگی ہوئی ہیں اور ان بازاروں میں جو کچھ ہوتا ہے، خدا کے قہر اور غضب کا انتظار کرو۔ ایسے لپیٹ میں آ جاؤ گے کہ خدا کی قسم تمہارا راستہ کہیں تمہیں نظر نہیں آئے گا کہ کون سے راستے پہ ہم بھاگ جائیں اور کہاں نکل جائیں۔ کبھی بھی اس اسٹیج پہ تمہیں جب کہا جاتا ہے یہاں کون سی پارٹی ہے آسمان سے اتری ہوئی، جمعیت العلماء اسلام ایک پارٹی ہے، ایک پارٹی ہے۔ خدا کی ذات کی قسم کہ ہمارے ساتھ 2000 روپے فنڈ نہیں ہے، 2000 روپے ہمارے ساتھ کوئی بینک بیلنس نہیں ہے، ہمارے پاس کوئی سرمایہ دار نہیں ہے، ہمارے پاس کوئی ارب پتی اور کروڑ پتی نہیں ہے۔ ہمارے کینڈیڈیٹ بھی آپ دیکھیں سب خوار اور غریب اور مسکین اور درویش، ان کو ہم نے کھڑا کیا ہوا ہے۔ آج سینکڑوں کا جلوس میں نے دیکھا، آج سینکڑوں کا زمانہ ہے۔ کم بختوں آج تو جازوں کا زمانہ ہے، کئی جاز نشان لے لیتے، اور سائیکل بھی روسی سائیکل جس کا نہ بریک ہے اور نہ پہیا۔ نشان ہمارا اللہ تعالی کی مہربانی آپ دیکھیں، ہمیں وہ نشان ملتا ہے جس کو ٹیڑھی آنکھ سے دیکھنے پہ انسان سے ایمان چلا جاتا ہے۔ کھجور ہمیں نشان ملا تھا، اور کھجور وہ چیز ہے جس کو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سالن کہا کرتے تھے۔ نیچے جو کی روٹی تھی اور اوپر کھجور رکھا ہوا ہے، اور حضور نے فرمایا یہ نیچے روٹی ہے اور اوپر اس کا سالن ہے۔ ہمیں وہ نشان ملا تھا۔ آج ہمیں نشان کتاب ملا ہے۔ کتاب کیا کتاب ہے؟ کتاب قرآن ہے۔ قرآن سے بڑھ کر کوئی کتاب آپ بتا سکتے ہیں؟ قرآن کے مقابلے میں اگر آپ نے کسی اور نشان کو ووٹ دیا تو پھر اس قرآن پہ اپنے آپ کو چھڑانے کی کوشش مرنے کے بعد نہ کرنا۔ نعرہ تکبیر! جمعیت العلماء اسلام حضرت مولانا محمد امیر بجلی گھر۔ بجلی گھر کو غرق کر دے۔ بجلی گھر کیا ہے؟ اسلام زندہ باد کہو، قرآن زندہ باد کہو، دین زندہ باد کہو، بجلی گھر بجلی گھر بجلی گھر کیا ہے؟ بجلی گھر تو یہ تھا ابھی جو مرا ہوا ہے، ابھی تو ورثت کا بجلی گھر چلتا ہے، یہ بجلی گھر مر چکا ہے۔ بجلی گھر کو دفع کرو مولانا، بجلی گھر کیا ہے؟ خدا کی دین زندہ باد کی بات کرو بھائی، بات سنو۔ تو میری عرض یہ ہے کہ یہ وہ قرآن ہے جس کی موجودگی میں اگر تم لوگوں نے کسی اور چیز کو ووٹ دیا تو یہ قرآن کل مرنے کے بعد تم پھر مولویوں کو بلا کر اپنے گھروں میں اس قرآن کی ختم کرواؤ گے اپنے آپ کو بخشوانے کے لیے؟ کراؤ گے؟ ملا یہ اسلور منوانے راغلے دی منگ کور باندھے ختم کیڑے دی منگ پلار مڑ شوے دی
سلور ملوانے راگلے تھی منہ کور باندھے ختم کرے دی پلار مرشوے دی. تو سلور ملوانے آتے ہیں تو ان کو 2 سپارے دے کر اور 1 روپیہ، تو 2 سپارے 1 روپے پہ. اب میں آپ بتائیں خدا کی قسم کہ 2 سپارے 1 روپے پہ جب تم مردے کے پیچھے بیچتے ہو تو کیا یہ کتاب اس مولوی کے باپ کا کتاب ہے کہ یہ سپارے تمہارے باپ کے پیچھے بیچ کر اس کو چھڑانے کی کوشش کرے؟ تم کونسلر کو، یہ کونسلر جو چوڑیوں کے جمعدار ہیں، چوڑیوں کے جمعدار ہیں، اس کونسلر کو تم تھانے یا کچہریوں میں نہیں لے جا سکتے ہو شفارت کرنے کے لیے، اور قرآن کو تم 1 روپے پہ مردے کے پیچھے بیچ کر اس کو چھڑاؤ گے. تمہیں شرم نہیں آتی؟ یہ قرآن تمہارے باپ کا ہمسایا، تیرا ہمسایا. تو میں نے بھی سمجھایا ہے ان مولویوں اور طالبوں کو کہ سنا بھائی، مجبور ہو تمہیں ضرور ختم پہ جانا پڑے گا، لیکن جب ختم پہ جاؤ اور کچھ وہ مردار چول مول کھا لو اور 1 روپیہ دے دے اور 3 سپارے پڑھ لیے تو سپارے اپنے مردوں کے پیچھے بخشنا، ان کے مردوں کے پیچھے نہ بخشنا. استاد پلار زناو کرے مچے پر 1 روپے بدری سپارے استاد پلار کسی. جس قوم کا انجام یہ ہو کہ 1 روپے پہ 3 سپارے پڑھوا کر باپ کو بخشوانے کی کوشش کر رہا ہے، تو یہ قرآن کل کو تمہاری سفارش کرے گا؟ یہ قرآن ضیاء الحق کو بھی چھڑائے گا اللہ کے پکڑ سے، جس نے 11 سال اس قرآن کے ساتھ کیا 11 سال اسلام آ رہا ہے، آ گیا ہے، ابھی آتا ہے، شریعت بینچیں بنی. آغاز اسلام دیر سے ہوگا، آغاز اسلام خیبر سے ہوگا، آغاز اسلام کابل سے ہوگا، آغاز یہ ہوگا وہ ہوگا. یہ اسلام آ گیا ہے. صلاۃ کمیٹی بن گئی، زکات کمیٹی بن گئی، عشر کمیٹی بن گئی. میں نے کہا زکات اور عشر کمیٹی نہیں بنی، یہ جن لوگوں کے پیٹ کچھ چھوٹے ہیں ان کو بڑھانے کے لیے کمیٹیاں بن گئی. فوجی بیچارے تو یہاں تک آ چکے ہیں، کھا کھا کے پھر ہمیں مولویوں پہ بھی شروع کر دیا ہے. جو مولوی ذرا گگشتو آواز کرتا تھا اس مولوی کے پیچھے منسٹر اوقاف گیا کہ جی یہ 5 لاکھ روپے ہیں، کچھ حقیر سا نظرانہ ہے. وہ کہتا اچھا اسلام سے بھی توبہ، شکر ہے کہ آپ جلدی تشریف لے آئے. خدا کی قسم ہمیں تباہ اور برباد 11 سال میں اس نے کر دیا ہے. آج تم نے کیا بنا رکھا ہے اسے؟ تم وہ قوم نہیں ہو کہ صدر ایوب نے آئینی قوانین بنائے تھے کہ عورت کو بھی یہ حق ملے گا کہ مرد کو کہے گا کہ 1 2 3 میں نے تمہیں طلاق کر دیا ہے. خزب اگر توئی چیو بدریزا ہڑوس بچیا طلاقی طلاق میں کرے. جب مولویوں کو پتا چلا کہ یہ کیا ہے، بھائی طلاق کا حق تو عورت کا نہیں ہے، طلاق کا حق تو مرد کا ہے. جب مولوی کشتی کرنے لگ پڑے اب ایوب سے، مرنے کے بعد تم نے اس کا فوٹو لگا دیا ہے کہ تیرے جانے کے بعد تیری یاد آئی. تم وہ قوم نہیں ہو، تم وہ قوم نہیں ہو کہ یحییٰ خان کے پیچھے ڈرامے کرتے تھے کہ یحییٰ خان شراب کے نشے میں کہتا تھا کہ ہاں میرے لاش سے یہ ٹینکی گزرے گی تو پھر سقوط ڈھاکہ ہوگا. ہاں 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 یہ ڈرامے کرتے تھے. یحییٰ خان جب چلا گیا کہتے یحییٰ خان اوہو فیئر الیکشن اس نے کیا ہوا، بڑا بزرگ آدمی تھا. بھٹو صاحب کا زمانہ آ گیا، روٹی کپڑا مکان، روٹی کپڑا مکان، روٹی کپڑا. وہ وعدہ 7 سال میں پورا نہ ہوا. جڑنجوں کا زمانہ آ گیا.
जुनेजो साहब का जमाना आ गया, उसने 5 निकाती प्रोग्राम पेश कर दिया है। सदर वालों सोचो जरा, सोचो 5 निकाती प्रोग्राम। एक नुक्ता बीच में यह था कि तालीम बालिगान, बूढ़े आदमी जो हैं वो भी BA और MA करेंगे। बूढ़े जवान जो बेचारे BA FA MA कर चुके हैं, उन्हें तो जूनियर क्लर्की नहीं मिलती। आज तेरे पुलिस में आए, मैं बताऊं, BA वाले बेचारे पुलिस में सिपाही भर्ती हुए हैं। BA वाले सिपाही भर्ती हुए हैं। तो मैंने कहा जो लड़के जिनके मां बाप का बेड़ा तबाह हो चुका है, उन पे तालीम करते करते उन बिचारों को तो जूनियर क्लर्की नहीं मिलती। अब बूढ़े BA बनेंगे तो तू जान पे सवार करेगा उनको, उनके लिए कैसे जगह पैदा करेगा? कम बात। अच्छा, कुछ दिन इस पे ठेल दिए, कुछ दिन कहते कि भाई 7 मरला स्कीम, 7 अला तहसीलदार हैं और पटवारी हैं और गिरदावर हैं, 7 मरला स्कीम। वो मेरे साथ ड्राइवर है, उसने कहा जी जमा दरखास्त पकेवर का जमा दरखास्त रोजाना जमा होगुना उखरी चीज जमा दरखास्त पकेवर का। लेकिन सबर का ADC से मैंने पूछा कि भाई ये 7 मरला स्कीम, वो मुझे कहने लगा कि जी आसमान पे कोशिश कर रहे हैं, वहां प्लाटों में वो अमेरिके वाले कुछ तो चढ़ चुके हैं और कुछ और चढ़ेंगे। वहां अगर कुछ जमीन पैदा हो गई तो अच्छा, यहां तो 7 मरला की कोई जमीन भाई, यहां जमीन कहां है? खुदा के बंदे, ज़मीन चलता था देखती हुई जा। कुछ दिन इस पे ठेल दिए। तो मेरे अजीजों और मेरे भाइयों, कुरान की बात कह दो, कुरान की बात कह दो। ये 2 मेंबर बैठे, आप जरा दोनों खड़े हो जाएं भाई, चुप चुप चुप, अर्शी लगा दी गई। भाई बात सुनो, खुदा की कसम, कोई सब्ज बाग हमारी कैंडिडेटों के साथ नहीं है, कोई नहीं। 40 साल में जिस झूठ का सामना तुम्हें करना पड़ा, हम वो झूठे नहीं हैं। खुदा इन दोनों के और आपके दरमियान में है कि इनकी बात जो असेंबली में होगी वो सिर्फ और सिर्फ दीन के लिए होगी और किस चीज के लिए नहीं होगी। मेरी बात समझ में आ गई? खुदा के सामने इन दोनों का वादा है तुम्हारे लोगों के साथ कि इनका आवाज जो है असेंबली में वो दीन के लिए होगी, और अगर अपने सूबे में कोई फहाशी और यानी बेदीनी की कुछ असबाब बन रहे हों तो ये उनका मुकाबला करेंगे। ये दोनों अब खुदा के सामने तुम्हारे साथ वादा कर चुके हैं। अल्लाह ताला इन्हें भी तौफीक दे और इनको कामयाब करने के लिए अल्लाह ताला तुम्हें तौफीक दे दे। वाखिर दावाना, अभी आप इत्मीनान से बैठेंगे। मौलाना अब्दुल मजीद नदीम साहब तशरीफ ला चुके हैं, हमारे मुहतरम हैं, और तकरीर तो इन्हीं की हुआ करती है, हम तो बस कुछ मिर्च मसाले किताब के लिए वोट दो। भाई किताब के लिए वोट नहीं देंगे तो किस लिए दोगे? अच्छा सुनो, जितने लोग खड़े हो, अगर तुमने किताब को वोट देना है तो ईमानदारी से हाथ उठाओ, दोनों हाथ, दोनों। अल्लाह ताला ये किताब जो है कानून पाकिस्तान बनाए। अल्लाह ताला पाकिस्तान का कानून जो है हमारी जिंदगी में हमें कुरान बता दे।
اور حدیث جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتا دے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ. نعرے جواب راکھئی. نعرے تکبیر. جمعیت علماء اسلام حضرت مولانا مفتی محمود، حضرت مولانا فضل الرحمان، حضرت مولانا محمد امیر بیجیگر، حضرت مولانا ڈاکٹر فدا حسین، حاجی غلام علی. دا یو ورس کول دی چې قرآن کریم څه وخت کې نازلېدونو رسول الله صلی الله علیه وسلم به تربیت د صحابه په څنګه طریقې سره کول. او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام خپل پیغمبري منل په صحابه کرامو باندې او په خلق باندې داغه طریقه بڅوا. عزیزانو صحابه په مخ کې بیان د پیغمبر بداو چې صحابه تاسو وحدوا ربکم، تاسو فلاح او خلاصې چې ده هغه په دې کې ده چې تاسو الله یو منئ. او داغه سره په خپل ذات او په صفات مختصو کې شریک مو پیدا کوي. دا لوی مشنو د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم. التقوم تا دعوت شو د پیغمبر هغه پدې نو چې خلق تاسو ما پیغمبر ومنه نو زب تاسو ته سره کې جوړې کم یا زب تاسو ته کوی وباسم یا زب تاسو ته بجلی ولګوم. الت دعوت د پیغمبر دا نو. دعوت د پیغمبر داو چې تاسو خدای یو منئ او داغه د ذات سره شرک چې دی دا پرېږدئ. ځکه چې ستاسو دنیا چې ده دا خو د یو څو ورځو ژوند دی. اصل عمر چې دی هغه ستاسو د مرګ نه بعد دی او د آخرت ژوند دی. نو د آخرت ژوند چې دی هغه به ستاسو په دې ښه کېږي چې تاسو خدای یو منئ او د هغه سره تمام شرکیات چې دي دا پرېږدئ.
عزیزانو دای دعوتو او په دې دعوت باندې د قوم باور سره جنگو. قوم به جنگ داو چې دا زمونږ دومره زیات خدایان چې دي دا ټول غلط او دروغ دي، دومره ډېر خدایان زمونږ د ژوند کارونه اوسم پوره نشي کولی، او ته وایې چې یو خدای ومنئ نو یو خدای د ټول کائنات نظام څنګه چلولی شي؟ جګړه دا وه. نن تاسو وګورئ چې که زه دا ووایم د شرک تعریف درته کوم، علما لیکي چې یو بزرگ د مرګ نه وروسته په قبر کې خدای راونی و په یو ټکي باندې، او هغه ټکی داو چې د شپې پیس کلیو او شپه کې خېټه کې درد شو، چې خېټه کې درد شو نو د مرګ نه وروسته خدای په دې ټکی راونیو. چا په خوب کې ولیده چې څه معامله در سره وشول، ما په ژوند کې یو شرک کړو په هغې خدای رانیولی، څه شرک دې کړو؟ ویلې پای مې سکلی و د شپې مې خېټه کې درد شو، سحر مې خپلو مریدانو ته ووی چې بیګا پایو زما خېټه کې درد کړ، نو خدای راته ووی چې درد کړی ما و او تا یې نسبت پایو ته وکړو، نو تا خدای سره شرک کړی دی، په خپل ذات مې دې قسمی کدی پرېږدم. نو عزیزانو تاسو سوچ وکئ چې یو دومره غوندې ټکی باندې خدای یو لوی کامل او اکمل ولی رانیسی چې تا د درد نسبت خېټې ته ولی وکړو او پایو ته دې ولی وکړو، دا درد خو ما کړی، دا پایو نه و کړی. نن زمونږ په ملک کې عزیزانو یو چرچه ده، دا موجوده الیکشن چې دی دا په بدنیتۍ نه وایم، په نیک نیتۍ وایم، چې هر یو سړی دا وایي چې وروڼو که زه منبر شوم نو زه به دا وکم، زه به دا وکم، زه به دا وکم، زه به دا وکم، زه به دا وکم. دا زبا داو کم چې ده دا دبی ہوئی زبان سره د شرک لفظ ده. زکه چې زه دا ټکی ډېر خطرناک، زه نه همیشه ته به وایې. یو بزرگ شیطان ته وی چې یو مسله راته وکړه، شیطان ورته وی چې بزرگ صاحب زما مسلې خو ټولې داسې دي چې خلق په کافر شي. هغه من يهده الله فلا مضل له، چاته چې خدای هدایت کړی هغه ته نشي گمراه کوله. خو اسنن می شوق پیدا شي چې د شیطان نوم یو مسله واورم. شیطان ورته ویلی چې خدانو په خدای قسم چې ستا دومره خنیت ته نو زبم درته ټیک مسله وکم، غلطه به درته نه کوم. وی ګوره ته خو پیره خلق د لاسونه صفای، خپې د ښکلۍ، سجدې درته لګئی، لوی ولی او بزرګ،
خو پیر صاحب یو نصیحت میں واورا چې داسې چرې ونوی ګورئ چې زه هسې نه چې د مریدانو په غرور کې راشي چې زما لکونه او زرګونه مریدان دي او زه خو جوړ ډېر لوی سړی یم نو وی پیر صاحب چې داسې چرې ونوی چې زه ټکی ونکي او کدی اوویلی چې زه نو داسې بشي لکه چې زه شیطان ورته وایي چې کدی اوویلی چې زه نو داسې بشي لکه چې زه ما 6 لکه کاله د خدای عبادت کړو 6 لکه کاله په دې ځمکه مې داسې ځای نه دی پرېښی چې زما د سجدې نه دی وتی او یو ټکی مې وکړو یو ټکی چې الله راته وایي چې آدم علیه السلام ته سجده وکړه نو ما ورته وایي چې قال انا زه خیر منه د دې ادم نه زه بهتر یم زه دنه خیمه بس دومره ټکی مې وکړو چې انا خیر منه زه د دنه بهتر یم نو زه څنګه دته سجده وکم نو الله راته په جواب کې وویل چې قال فاخرج منها فانك رجيم ان عليك لعنتي الى يوم الدين اوزه زما د جنتونو د رحمتونو نه او ان عليك لعنتي الى يوم الدين ابلیس تر قیامت پورې مې لعنتی کړې دا انا ټکې دی ولې وې دا زه دی ولې وې ته صحیح کسیم خزیمه الکه بل څوک شته د خدای په مخ کې چې وایي چې زه څوک شته هغه کم شی دی چې ته په وایي چې زه نو زما عزیزانو دا زه ټکی چې دی نن ستا ټول ملک تباه کړو اوس هغه زه ټکی بیا شروع شوی هر یو چې راشي رونو زبداسې وک رونو زبداسې وک رونو زبداسې وک نو نتیجه به ګورئ او داسې بدتره نتیجه به ګورئ چې الله دې امان راکړي ما نن چا تاسو کو چې تاسو مليانو هم سړی ودرولې دي مال مونږ مليانو ولا قران ور کړی دي چې ستا आवाज با په اسمبلی کې صرف د دین د پاره کنور دې ټټو کو چې یا به سړک جوړ کم یا به ملک کې پر کم ټټو کو نو په دې ټکی کلمه تیر کو قران وکړه زبنه وې کدی زه نو خبر نه نو زما عزیزانو دا زټه ډېر خطرناک او پاکستان تباہ او برباد شو د زده لاس نن وګوره استا په ملک سه اسراف شروع ده دا بینر وګوره دا پوسټر وګوره دا بوتان وګوره یو قهر عظیم نن ستا په پاکستان نازل دی دا ستا ملک دی دا سب پلیت او بے غیرت ملک دی ورشه الیکشن په امریکا کې وشو بے غیرت قومه چرته د بار ملک نه هم څه سبق والی کنه او د بدبخت بچو ټول شپه دا د شاخه تاخه زامن را غونډ کړي او جیتے گا پیار سے بولو جیتے گا پیار سے بولو زما د مور میړه جیتے گا ذرا شوق سے بولو زما د مور پینځم میړه جیتے گا دا د ګډي زامن چي دي
په دې قهر ټوله شپه اخته غوږونه یې راته وخوړل. یو لوی عذاب جوړ دی. اسراف څه ته وایي؟ او ظالم ملک او ظالم قوما، اسراف څه ته وایي؟ اسراف وای دیتا چې پیسہ بے ضایع خرچ کی. په دې منبرانو کې یو ولاړ دی، مونږ ته جمعات ته درای غوښتې وي، دا جمعات کې درای نشته، ویل یو 100 روپۍ به زه چنده پکې درکم. د هغه منبر نن 2.5 لک روپۍ خالی په پوسټر او بینر لګولې، 2.5 لک روپۍ، او جمعات له 100 روپۍ چنده ورکول. اسراف څه ته وایي؟ بے ضایع مال خرچ کول. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د دریاب په غاړه ناشته اسراف بنه کوي. دا نن په جمعتونو کې دا بمبي چې دی ګوره دام لو اسراف ته زمونږ بیره مړه مونږ هم چرته لا د سړی ځامن یو. دا جمعتونو کې دا بمبي نه دي. په یو او 10 د شلو او 10 به خرج کیږي، په یو او 10 بمبر افریدي کولاو او چې بیا لادا سي شیخ غوندې ورته ناشتي لاس دغه لکه خدای دې خونه چوڑا کا خو خلاصې کا وکړه. که استنجا تکینی لگیا بھئی تب وای چې چرته کنده کني که سبلا کوي خانه دې خراب شي. نو په یو او 10 د شلو او 10 به تبا کی. په یو لوټه استنجام کیږي او 10 کی یو لوټه. دا بمبے دا لوی عظیم اسراف ته ستا په دې ټولو جمعات دا ټوله بے ځای خرچ کی. نو اسراف وای دیتا چې سړی مال بے ځای خرچ کی. یو سړی تماوی چې اسراف دیتا وای ما ته وی چې دا مونږ ګيري مری چې کلو مالګیره چې کله کم پیسې چې نایله په ګیره کلو ورکه دا اسراف ته. ځکه چې ګیره کلو باندې پیسې ځکه نه لګي چې ګیره به پرې دی کنه کله خو به نه. نو کم پیسې چې په ګیره کلو نایله ورکه دا اسراف ته. نو دا څومره دولت او پیسې تاسو په ملک کې وګورئ دا ټول اسراف. دا نن چې ستا ملک کې پوسټر چاپ دي چې مونږ به د غربت خاتمه کوو، د غربت خاتمه وکړو. غربت خاتمه چې دا چې خدای نه کړي د غربت خاتمه ته نشي کولای. د غربت خاتمه به صرف د خدای ذات کوي. کتا د غربت خاتمه کوله نو تا بنن خپل انتخابی نشان سیکل خپل هونډا کارت کې ګرځي، د 13 لک روپو په بنز کې ګرځي، او قوم لدی روسي سیکل په نشانه کې اغستې لري چې ورونو که زما وسراغه په دې اسخا سیکل بس ورېږي. تاسو خیال راځي ما توستا انتخابی نشان ما زما انتخابی نشان قرآن دے، قرآن دے کتاب دے. ووٹ ورکه کني سر خورخ پل بلا تور در پسی زارک شچی چاله ورکه وای ما سکار دے چې زتا ته مینت کو مزاره کو. بیا د دې خزو
خزی ګرځي لګیا دي لنډري داسې لپټي چولی او په دې کوسو کې بلندري بیګاره ته چاوي دلته خزی راوته الکان ورپسې شو ما الکان خو پرې د سپي ورپسې کړی خزی ګرځي لګیا اسملک شو قرآن او حدیث او دین او مذهب او اسلام ته چې ګوره خدای پرستای چې دی جمعتونو ته تاله ولګوم او یو رانه جمعات ترانه شي او چې مرشي ويم چې خپو کې پړی واچوم هم داسم په ډیرانو غرزوم نه د خخېدو قابل دی دا قوم او نه د جمعات ته دراتلو قابل دی دا غرق او تباہ قوم دی په اعتبار د دین سره دا هلاک قوم دی بالکل صد مولا او د بزرگ د لاسه هلاک شو تباہ شو دغه مولا دی هر باطل ډلې سره مولا مرګره دی هر ډلې سره او ورته وایي چې د دې دونې شملې خوږي یو مولا دی دلته یو مولا دی په دې ملک کې بغرزیدا او شریعت کانفرنسونه به کول جهاد کانفرنس به کولی راشي چې کور درته وخم په 1 کروڑ او 15 لک روپۍ باندې کور جوړ او پیسې راټولې کړې دي په جهاد کانفرنسونو باندې پردای مور ځامنې جهاد ته لېږل او په خپل 1 کروڑ 35 لک روپۍ باندې بنگلا جوړه کړ نو زما عزیزانو زمونږ د لاسه وہی دل کے پپولے جل اٹھے جگر کی آگ سے اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے نن زمونږ د لاسه دین ته او اسلام ته اور لګېدلی مونږ هغه لوی مسرفین یو چې زمونږ بیړه تباه ده مونږ غرق یو د پیغمبر یو سنت ته سپک قتل سړی په ټکي کافر شي مرزا بیدل یو شاعرو چای اشعار واوریدنو خیال کړي چې دا خو ډېر لوی بزرګي دا دومره خخ شعرونه ویلي دي چې راغه تپوس یو کو چې مرزا بیدل دلته کم خلوت کې ناشته یا جمعات کې خلق ورته خلوت جمعات نشته دا وګوره مخامخ د نئی دکان کې ناشته ګیره کلای لګیا چې ورغه داسې ورته وکړه نیمه ګیره کلا و او نیمه پاتې و ورته وی چې مرزا بیدل سماری شرا مې تراشی ته ګیره کله اشعار څنګه وې غوړې زیړې خبرې کې او کله ګیره نو مرزا بیدل ورته وی چې مریش را مې تراشم لیکن دل مخلوق را نه خراشم ګیره کلام خود خلق وړ نه ازاروم نا سړی ورته وی چې مرزا بیدل شما به تراشن ریش دل محمد رسول الله را مې خراشی ته چې ګیره کله ته د جناب محمد رسول الله زړه لګیا زخمی کې مرزا بیدل بیهوش پریوت نیمه ګیره کله او نیمه پاتې او بیهوش شو چې په اوش کې راغې نا سړی د مړی نه ونیو ورته وی جزاک الله کې چشمم باز ساختی جزاک الله کې چشمم باز ساختی مرا با جان جان हमरा ساختی وسړیا خدای دې تعالی ډېر لوی جزا درکړي خدای دې در سره ډېر نیکی وکي تا خو مال داسې نصیحت کو چې په دې عمل کوم د جناب محمد رسول الله سره دې ملاو کړم عزیزانو نن استعمل ټول اسراف دی ټول ملک اسراف په واده کې وګوره ټول واده اسراف په مړی کې وګوره ټول مړی اسراف دی هیڅ پیسہ د ملک او د قوم چې دا اپ خپل ځای کې نه لګي که حکومت ته
سیاسی رشوت په تور باندې د قوم او د ملک خزانه تباہ او برباد کړه. که د قوم سره پیسې او دولت تی بے ځایه به کروڑونه او لکونه روپۍ لګئی. دلته د یو سړي کور جوړ دی 75 کروڑ روپۍ پہ لګېدلي. کروڑ پیژنئ؟ کروڑ پیژنئ؟ کروڑ 50 کروڑ روپۍ په یو کور لګېدلي. 50 کروڑ. مونږ جماعت جوړولو ورته مې وی چې هلکه دې کې څه چنده ورکه ماته وی ملا صاحب لوګي ووالم لوګي ویلو عالم ولتا خو به بیګار وټي خورلی زه بیگانه وګم 50 کروڑ روپے پکور دا ستاد ملک حال دی. اوس دغه کروڑ پتیان او لک پتیان او عرب پتیان روچت شي په دې غریب قوم څلو به کوي لګیا. نو بل ورځ به یو جلسه کې وي مال والله العظیم چې تاسو ټول به جنت ته ځئ. ټول دا عوام به ټول جنت ته ځي او مونږ به دوزخ ته. ځکه چې مونږ څه وایو هغه کوو نه. وینام یو څه دا او عملم بل څه. وی واعظان چو جلوه به محراب و منبر میں کند چون به خلوت میں روندا کار دیگر میں کن. نو اسراف دے توائی چې مال و دولت سړی بے ځایه خرچ کی. نن ټول ملک اسراف کون کے. اس د اسراف کون کی سزا بچی. کم سړی چې اسراف کوي د سزا بچی. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائلی دی ان المسرفین فی الدرک الاسفل من النار. اسراف کون کی بپالان دے تاختج جہنم کے پراتے. عزیزان لان دی تاخچد جہنم تا او یا کروڑ کالا بزل دے لان دے تاخچے او یا کروڑ کالا دا اغا جان یو کروڑ دا دی دنیا سل کروڑا دا اغا یو لگ دا دی دنیا سل لکا دا اغا یو کال دا دی دنیا سل لکا دا اغا یو ورز دا دی دنیا سل لکا ورز. نو اویا کروڑ کالا لان دی تاخچے دا جہنم تب مزل وی او د یو جهنمی دا بدن بدوم رغټ شي چې د یو اوګې نه به تر بلې اوګې پورې 1500 کاله مزل وي. دا به د اسراف کوونکو انجام. نو الله دې امان راکړي. عزیزانو څه حال په دې ملک روان دی. 2 هلاکت استاد ملک په سر ولاړ دي. 2 ہلاکت یو مشرق او یو مغرب. پاک رب دے کرم او مہربانی وکي. منگ مشغول یو د الیکشن په مزو کې او وسنه چې یو عظیم قهرم په سر مسلط شي پزان پویم نه یو د بل قهر لاندې چرته رانه شو. قوم ټول اودو په عذاب گرفتار ده. نو د دې وجنا د رسول الله صلی الله علیه وسلم مشن چې د قران کریم د نزول په وخت کې هغه داو چې صحابه ته د دې ترغیب نه ورکولو چې عزیزانو چې تاسو مسلمانان شئ نو زه بدر تکورونه خ جوړ کم یا د جنېجو غندې بدرتم چې سات مرل سکیم چې د چا کور نشته کور به کور د خپل کور مران شو ورپس. سات مرل سکیم نو تعلیم بالغان اغدا نو تعلیم بالغان داو چې وحدو ربکم اے قوما الله یو منی شرک مکوای زکه چې ان شرک لظلم عظیم
د خدای سره شرک چې دی دا ډېر لوی ظلم دی. ځان ته زه مه وایئ ځکه زه د خدای خاصه ده، په قیامت کې به ټول ګناهونه معاف شي که شرک دې کړی او توبه وباسي وغیره وغیره. لیکن دا ځان ته چې چا زه ویلي دا ګناه به تر هغې نه معاف کېږي چې تر څو پې سړی الله جهنم ته نه لیږلی. نو زه مه وایه، هر وخت دا وایه چې انت الهادي انت الحق لیس الهادي الا هو. خدای هیڅ نشتا، هیڅ نشتا، لا هیڅ نشتا مگر کدینو څوک دی الا الله، بل څه شته هیڅ نشته. د لا معنا ده هیڅ نشته الا مگر ته. ځکه یو ورځ به په دې کائنات قدرت راولي چې کل من علیها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاکرام. اور سب ختم ایس بنے ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاکرام. ستا د پروردگار ذات به باقی وي هر سبا. نو د دې وجنا عزیزانو کوشش کوئ د اسراف نه ځان بچ سات، بے ځایه پیسې مه لګوئ. زمونږ د وسه خو دغه کېږي چې دا سم واورېده او څه وویلی شو واخر دعوانا ان الحمدلله. نو زه مه وایه، هر وخت دا وایه چې انت الهادي انت الحق لیس الهادي الا هو. خدای هیڅ نشتا، هیڅ نشتا، لا هیڅ نشتا مگر کدینو څوک دی الا الله، بل څه شته هیڅ نشته. د لا معنا ده هیڅ نشته الا مگر ته. ځکه یو ورځ به په دې کائنات قدرت راولي چې کل من علیها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاکرام. اور سب ختم ایس بنے ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاکرام. ستا د پروردگار ذات به باقی وي هر سبا. نو د دې وجنا عزیزانو کوشش کوئ د اسراف نه ځان بچ سات، بے ځایه پیسې مه لګوئ. د دې جواب به خدای ته ورکوئ. قرآن کې راغلی څوک پیسې جمع کوي او د خدای په